السلام عليكم. كنت نكون ميلا رمز خوي جو روبي كنت نكون انا زال بيع ويني ويا لسر عزتا سلام هاتي بيان انا رسائن توري ها كدر منو زبا دي وخي رغلايم اغزي تا رغلايم سشارتا منجي مرتكي تا سيزون جوريجي نرازي زنان تا استخيام زدا سنگ جوريجي و كما خاورا پا كستمالي و لال ست تاركي سر استم جوريجي رازي طول ملمات پا اندي بيدي بيان كدر منو دا مو گروي چې دا څنګه جوړیږي. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اورجان څه شی جوړیږي دا؟ دې ته غټ بالټی. غټ بالټی جا ها څومره دی جوړ کړ؟ دا می تقریبا لسپینزل لس دانې جوړ کړ. په څوره ټایم کې؟ یاره تقریبا نیمه ګنټه کې. په نیمه ګنټه کې او جا ها د لاندې خپې سره څه کوي؟ بس دا لاندې خپې بزرې باندې تاویږي. دا دې دی پیا دا او جا صحیح ده صحیح ده. قدرمنه داسې کته شي چې دا غړ بولټی جوړوي لاندې د دې پیا ده هغه پیا سره دا تویږي او د خپل کار کوي. دا به جوړ شو او جدا مکمل شو. اوس ها اوس بل جوړوي او جا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عبداللہ جان څنګه یې؟ خیر جی مننه. خیرت ده دروانی قدرمنش. در ته چې شری جوړه داس جی جوړه او ګلدان جوړه ورکیشن ښه او جی صحیح ده. دا په څوره ټایم کې جوړ شي؟ دا تقریبا یو 2-3 منټه خلی. 2-3 منټه او جی زه صحیح ده وګورم. ښه خسته ګلدان جوړ کا ان شاء الله. ان شاء الله سامان لے گئے مونگا خو فیصل آباد لاہور اسلام آباد پینڈے ہری پورہ پورے اور دی پیخور کیم بس نصریان والا ورکو ها او کم جن سوک راضی بس مال آ ورکو صحیح دا سیل میں خدا زیادہ بالکل الحمدللہ اللہ کرم نے چمن ٹائم شدا کاروبار کو زمو خو تقریبا س نامر غلال بابا رحمت اللہ علیہ غدا وخنا بس دا سلسلہ را شروع ها یعنی دی چمن وخ شو کال سو کال شو
بس یار زمون یاداش نمخ کی زمون کیا نو کړي زمون والدین وکړي زمون حاج ډیر وخت نه یو صحیح ده اوس په کې مون پخپله لګیا یو صحیح ده نو تاسو څو کسان دلته کار کوئ مون تقریبا کور کې څومره ټول لرونه لګیا یو ټول لګیا او ټول لګیا الحمدلله خاله خدا اوس څه جوړه دا اوس پنیر جوړو لیټ جوړه ها پنیر ها ها صحیح ها قدرمنو دا پلیټ هم ګورو چې دا پلیټ جوړه څنګه جوړه د پلیټ تیار شو په دې کې وروډه اخري بس دې روټه والا بیلو بس روټه والا تیارو ها او څو روټو تل کاله لو غړې رمس یې سره نورم خواري کو او دا بعد چې دا وتر شي بیا به نور کار وي خپل کو ها ها صفه کو یا دا 30 روپے دا 30 روپے دا 30 صحیح ډېر ډېر پنانا بس الله پاک تاسو کاروبار کې برکت واچو او امين امين او خپل مهنت جاری ساتو بالکل بس موږ بس بس ټول بس رسم دي کې بس موږ خپل واس را سره بهرمه له کارم پکې مصروف وي صحیح ده زه خپل هم قدرمن ته وایم چې تاسو هم د چیزونه استعمالو یو خو د شې چې د بیماری ډار پکې نشته او و بوس کله شي زونه شي کوم دي او بل دي چې سسته هم دي او خوراک چې پکې کې په خا وختو کې موږ څومره مشرانو لکه مونږ جد هغوی ټوله همدا چیزونه استعمالولو خو بس اوس وخت بدل شو 2024 2023 زمانه دا وخت بدل شوی ده نو دې وجې نه مونږ ته مختلف چیزونه راځي پلاستیک سټیل وغیره وغیره نو دا ستاسې وکتل چې دا څومره زیات محنت لګیږي او څومره ښایسته چیزونه جوړیږي او په څه طریقه جوړیږي راځئ ما سره اوس حاجي قدرمنو دا د دوی بټه ده کله چې هلته شیز جوړ شي بیا دې ته راوړئ په دې کې پخېږي عبدالله نه پوښتنه کوو ښه عبدالله جان در ته ووایه چې دا څنګه طریقې سره تاسو پخوئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دا خو داسې چې مونږ تقریبا هفته کې ګملی دې ته تیاری کوو چې ګو او هغه نه پس بیا دې بټه ته وروړو بټه دې ډکه ګو هر یو لوښی خپل خپل سیستم سره کیږو کنه بیا دې ځینې ورته مهور لګو څنګه چې دا د ګوډې د ګاڼې جوګ دغسې طریقې سره هغه تقریبا 6-7 ګنټې ته بیا مهور لګو او 6-7 ګنټې نه بعد هغه چې بیا پخه شي بس بیا پرېږدو بیا یو ورځ نه په بل ورځ هغه راکولو ګو او کم لوښی چې هغه بس بیا راکولو هغه راکلاو کوي په دې کې خو ماتېږي نه ماتېږي او ها محمدي څومره په کې ماتي نه سنسل دنو کې څومره ماتي یار سلو کې دا 15 شپږ لس پورې ماتي ها او لس پورې ګاډې لوډینګ کې هم ماتي کې او لوډینګ کې دانت بدري ها بخا ماتي اغه هم ستاسو دي اغه هم بس سو کله دکاندارو مني کړې مو بزانو منو او ها یو بل تاسو کوم چې ستاسو خپل په کور کې کوم شي زونه سملاوې دا سملاوې یا سټیل ولا وغيرها خپل هم دا چې کوم خپل لاس سره جوړم دا استعمالو هم دا استعمال خپل لوټناري او سیس بالکل هم دقه او منګه شو وبوس کلو ګلاس شو پلیټ شو هم د استعمالو هر څه زم ده الحمدلله بس موږ هم د استعمالو ستړی مشي څنګه نوم دې څه ده
السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه چلله؟ خیر ده جی. نوم دې څه ده؟ اقبال. اقبال. اقبال ساز دره ته وایي څه شی دی جوړه؟ دا جی 18 انچ گملا ده. 18 انچ گملا ده؟ جی. دا په څومره ټایم کې جوړیږي؟ یاره دا جوړیږي لږ وخت کې جوړیږي او ډېر کې جوړیږي. دا غولې تقریبا او قریبا دا 15 منټه یا 10 منټه په لګي پی. ها ها 10 منټه په لګي. صحیح ده. ته څومره وخت شوی کاروبار کوي؟ یاره جی ما 1997 کې دا اسکول پرېښې. 1997 کې؟ جی. صحیح ده. هغه ټیم نو بس ان شاء الله دې ته دراوت هم په دې فن کې لګي. ښه. اسکول له څومره پرې ویل؟ اسکول می تقریبا اوم پورې ویلې. اوم کلاس؟ صحیح. بس هم دومره ډېر هم ده. بس مولا خپل وخت پاس کو شکر دی. صحیح ده. روزګار دې ښه ده؟ الحمدلله ښه وخت پاس کېږي. په گزاره کېږي. شکر شکر شکر. تاسې چې یعنی هر یو شیز خپل استاد وي یا هر یو شیز جوړولی شي؟ الحمدلله څلور پنځه قسمه لوښی پکې راځي. ها ها جی. ډېره مننه. الله دې ښه وساتي. ټیک شو جی. ډېره مهرباني. قدر مون شي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه یې ورځه؟ خیر دی. ښه دی برابر. برابر. څه شی جوړ کو؟ دا کاپرل دی. دا څه کې استعمالېږي؟ دا بنگلو باندې استعمالېږي. بنگلو باندې استعمالېږي. دا غا شکم ډیکوریشن نه مخامخ. دا ما غا شیز ده. دا څنګه خرڅېږي؟ ریټ یې څو ده؟ والله ریټ نه ګا د پدې هونګ بس 100 روپے دانه جوړو. 100 روپے دانه جوړه. ښه ښه 100 روپے دانه سرکار کوي. صحیح ده. صحیح. ډیر مننه. نا قدرمن اکثر چې کوم ډیزاین لري تب ستا ستا یو تصویر هم شو کوم او پروبرو مونږ ته ډیزاین شته ده هغه هم دغه چیزونه دي او دینه جوړیږي عبدالله درته ووایه که تاسو ته څوک کال کوي یا غاړې هغه دلته راتلی نه شي ستاسو نه سیزونه غاړې نو ستاسو هغوی ته ورلګوي بلکل مونږ سره په نمبر رابطه کولی شي بلکل چې کوم ځای ته غواړي مونږ ورله سپلی کولی شو بعد صحیح ده ښه ستاسو نمبر څو ده 0316 9025 413 په دې واټساپ هم دی بس کالم پی کېږي کالم پی کېږي په دې واټساپ هم دی صحیح ده او دې لوکیشن څه ده کوم ځای ده دا جی انقلاب روډ دی حاجی ملک مقبره نزد ټلیفون ایکسچینج نوری مسجد حاجی آباد پېښور حاجی آباد پېښور قدرمنو د عبدالله خپل واټساپ نمبر هم زه تاسو ته په سکرین باندې شو کوم چې که تاسې غواړئ چې دا څیزونه ځان ته واخلئ آرډر کړئ کور ته استعمالولو لپاره نو بیا دې سره رابطه وکړئ یا که ستاسو دوکان وي او بیا هم دې سره رابطه کوئ شي دلته څومره چیزونه چې تاسې وکتل دا به ټوله په هولسیل کې ملوېږي او نن ویډیو تر دې پورې انشاءالله ملوېږو به ویني ویډیو سره تر هغې پورې ما لره کړئ اجازت الله په امان